افسر افغان را وړم په دې یو سو شعرونو باندې چې یو خو جنگ ببر ده یو خو جنگ ببر ده او بل زور ور ده او دلته چې مکتب تزی پیغله سومره نر ده او دا جینه ټپی وای مانه معتبر ده او زه په نوم افسر یم او هغه پوره افسر ده ستاسو په درون استقبال کې زموږ ډیر خوږ شاعر افسر الملک افغان हाँ मलगरो आई नीड अ पेन ड्रॉप साइलेंस माँ गोर डेर चीजुना प्रेखी दे सिर्फ तासुर रागले माँ यो खुतासु द एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी डेर मुहज्जबा डिसिप्लिन एजुकेटेड स्टूडेंट्स ये बल द पुख्तनो द बेलाबेलो सिमो सरे ये और तासु तरबियत पर पुख्तना कहेगा कि शवे दे रुजब तासु बांधे फखर कोमा कनीमा यम कनीमा नयम माजिगरे बदयार कली तवड़मा خو شاتره ملګری ولاړ دي ساړه غړې درې دې سو وجدا ملګرو دې ستنه سره دا ملګری تاسو بکې نه ډېر امپورټنټ یو څو خبرې کوم زرا وانم زما یو بل ګیدرینګ هم ده خالصي تاسو راغله مدا ملګری کې نه وای ها زما چې څومره هم د اګریکلچر په هنتون ځوانان دي زمنګا واسف رور ملک عباس رور रजा जमंगड़े तकड़ जवान दे स्टेज तरोगोखतमा जुनेद उम नास्ते के जमंग दे फैकल्टी मेंबर्स रागली कालकान रागली दे औ के जिनके रागली दे जस्ता सुस्ताया ना पदे बांधे कोमा चे पपुख्तने सीमा की चे खलक ले गया दे डिस्ट्रक्शन कई तखरीबी कारणों के इन्वाल दे तासु द अमन द मिने द खुला पलवियान ये तासु द जुन खलक ये تاسو په مینا باندې ماین یی نو دغه سټوډنټان زمونږ د قام امبیسډر دی ترجمانان دی او تاسو به د ټوله دنیا ته دا وایي چې څوک د چاته نه وایي ما ټوله دنیا پیژنې ز خپل عنوان خپل مضمون یم پښتون یم او سود می پچانه شي خپل یو بسره خاور هم ز ګورې په دې خپل قارون یم پښتون یم د پښتنو دغه دردیدلې چړیدلې شکل دا به تاسو جوړوي او دنیا ته به په یو خپل شکل باندې ښایي ځکه چې تاسو ایجوکیټډ خلک یې تاسو لرنډ خلک یې او په تیره تیره څوک په شانګلین راغلی څوک په دیر نه راغلی څوک په تورغر نه راغلی څوک په مردان نه راغلی نو تاسو خپل د وطن او د پښتنو یو ډیره کلکه او نره ترجمانی کوئ د اګریکلچر او بیا د هارټیکلچر چې څومره هم زده کړه کوونکي دي پیغلې او ځوانان زتاسو ته دا شاباسه در کوما او دا هیله او امید درته در کوما که داسې اکټیویټیز جاری وي نو تر هغهرېلا دهشتګردېلا انتها پسندېلا د ټولو نه لوی شکست هم دا دی وای چې ردی جنګونو نه تیر عمر حساب اخلم ما سره کور کې یو ټوپک دی پر باب اخلم نو موږ به دا ژوند ډېر ښایسته کو دی د جنګو طرف نه یو چغه غونې راشي نو ماتر درمان سے بھی ادھر شیرون رایات شی وہ اسے دے یو چاپ انتظار کے لکا مڑے یما حسی نہ خدای چر تما پس کارغان راشی او درمان کور کے چھ زما دے وعدہ ذکر کی گی زمنگ چم کی یو چنے باندے پیریان راشی او تا سوم دے بلا بچی ہے کہ الگ خبر دے بانے نہ لگی رچی نہ کو کسے دے بانے نہ رکھے لگی بیا یو شاعر وای چې تاسو پښتانه درانه مې نه مات را یاد شو جنیدا وای د حالاتو پیچو خم سړې خراب کی او کله کله د چا غم سړې خراب کی او جنکې لکه د شنو بنګ پیالې دی درن پښتنه او محترم سړې خراب کی ار محترم خلک یې خراب شوې ای زپدی باندې خوشاله شوما چې کم ځوان راغې چا چې ټپو کړه چا چې شعر وې کړه زادې قبل ملګره دی نو هغه وی د افسر افغان ټپره د افسر افغان شعر دی په دې هم زه تاسو یو کلیریټی راوستل غواړم چې کلچر یا کلتور چې دی نو دا د قانونو په بیا ودانې کې په سوکاله کې ډېر لوی کردار لوبوي دا سولې د منګ یو اتڼ کو زمنګ په پښتنو کې یو اتڼ نه په یو لاس کې توروي او بل لاس کې رومال وي نو فراز سے ډېر مشهور شاعر دی په دې دی وبخي وفات شوی دی هغه وی چې एक हाथ में रोमाल है एक हाथ में तलवार पश्तून का किरदार जो वार करे वार जो प्यार करे प्यार पश्तून का किरदार पश्तून का किरदार नुसमंगा द
دا کلچر چې دی دا یوازې ګوره دا نه ده چې افسر افغان راشي ټپو کې جنید سندره وای خلک اتڼو کې په دې کې زمونږ پوره کلتور او پوره تاریخ په دې کې خوندي دی اتڼ زمونږ مارشل آرټ دی په دې کې به زمونږ فزیکل ٹریننگس کېدو په دې کې به زمونږ روحاني او جسمانی ٹریننگس کېدو نو زما د اګریکلچر پوهنتون ځوانانو او پیغلو خپل کلچر مه پرېږدئ ګورئ که خپل کلچر و پرېښو خپله زیله به درنه هېره شي خپله جغرافیه به درنه هېره شي خپله پښتو به درنه هېره شي او بیا اکثر زمونږ دا جنکۍ چې وي که نه خفه کېږي د نه خو دې ووایي هغه پښتو ته به هېره شوې نو بیا وایي په اپر فلور وختمه د مما کلات مې سورج ته به چا وکړو چې دا به ډرای شي سهار به کلاس روم اټینډ کوم به دی داسې ده که نه ده د چشمو والا دا د چشمو والا ملګری ډېر خوشحاله شو خو د هلکان هم څه دومره تورزن نه دی ګورئ هلکان هم څه وایي وایي زمونږ د بکرۍ غټ غټ سینګان شوي دي لحاظه مهرباني به دا کوئ چې خپله پښتو خپله ژبه خپل کلچر به نه پرېږدئ نن که افسر افغان سره ستاسو مینه ده دا په دې وجه باندې چې زه د خپل کلچر سره تړلی ما زه خپل انډیجنس کلچر مخکې وړم زه ټپک وم زه سندره ویم زه کله د ګوډې په ګاڼۍ کې ولاړ یم کله مې قلبه په مخه کړي لحاظه تاسو ټولو ته مې دا خواست دی چې که تاسو غواړئ چې د دې نړۍ په مخ باندې خپل اگزیسټنس جسټیفای کړئ پښتانه په دنیا باندې ومنئ نو هغه یو ډېر مشهور کوټیشن دی وایي چې ډایرکشن از موسټ امپارټنټ دین سپیډ ستاسو د سپیډ نه په دې ټکټاک باندې او په دې فیسبوک باندې خلکو سپیډ ډېر شروع کړی دی په دې سره ګوره ډایرکشن نشته دی زمونږ بچی زمونږ نه لرې کیږي بیلېږي لحاظه که تاسو غواړئ چې د یو بل سره تړلی پاتې شو خپل کلچر به نه پرېږدئ د هغې سره به تړلی پاتې چونکې ځوانان دي خبره به هم کوو شعرونه به هم ویو ځکه چې ستاسو ګورئ د شعر نه بغیر ګزاره نه کیږي نو جنید وایي سحر سپین مخې غواړم ماښام سپین مخې غواړم زه څه بلا انسان یم په هر ګام سپین مخې غواړم او زه ډېر حسن پرست یم دې نه لوی دلیل به څه وي چې خپلې جنازې له هم امام سپین مخې غواړم دا سید یاسر علی شاه باچا زمونږ یو شاعر دی هغه دا شعرونه ډېر زما خوښېږي کله کله دغسې ما خپله یو غزل لیکلی دی په دې وروستیو کې جنید جانه دا غزل چیرې دی باندې ځان پوی هم کوي او د شعرونو نه پکې خوند هم واخلئ وایي چې په دوه پیسو روان وي پردي شرلا پښتانه دي بس پیدا د بل اشرلا او زما قام که غاړه ورکړه له هنرلا بیا به نور سپوږمۍ ته ځي هر مازیګرلا او چې سبا نه بیا په ځان پسې خفه یې نو د زلفو بڼ ته ولې ځې چکرلا چې سبا نه بیا په ځان پسې خفه یې نو د زلفو بڼ ته ولې ځې چکرلا او ته زما په خفګان هیڅ غمجنه نه یې خلک ټینګه غاړه ورکي مره ورلا ته زما په خفګان هیڅ غمجنه نه یې خلک ټینګه غاړه ورکي مره ورلا او د علم په جنازه کې هیڅ څوک نه و خدایا کم نصیب دې ورکو زمونږ غرلا او لا راغلی کور ته نه وي دا افغان مې چې خبرېږم بیا روان وي پېښورلا دغسې یو څو شعرونه نور دی وایي چې روان چې تر څنګه ستړی ستړی یې جانانا ته څنګه د بابا د کاروان غړی یې جانانا ته څنګه د بابا د کاروان غړی یې جانانا ځوانانو ته شعر ډالی دی چې په سپینو خپو د سپین پانځې شرنګا چې راویخ نکړې رضا په سپینو خپو د سپین پانځې شرنګا چې راویخ نکړې خفا نش خو ته لکه چې مړې یې جانانا کاروان خړی یې جانانا هی کابلا نو ته ښکلی یې د سرو سپینو نه ډک یې دا ځکه وار په وار دې خلکو وړی یې جانانا
څنګه د بابا د کاروان خړی جانانا هے افغانا دا منم چیت زما د زړه افسرې افغانا دا منم چیت زما د زړه افسرې خودته هم ګورې بی لما نیمګړې جانانا ته څنګه د بابا د کاروان خړې جانانا او یو څو شعرونه نور جنیدا درې تاسو ته ډالۍ وي وی وړو وړو مرغونه چرنګار وستلې دی او لاسمات رچینې د خوا چینار وستلې دی زما د ړنګې خونې اخري یاد دی ژوندی وي د سوانې په وخت ماته یو ستار وستلې دی او د هرې خومخانې په دیوالونو ژوند ګډیږي د هر جومات په ور ملا خمار وستلې دی او زه دا لیونۍ پیژنم څه چل به خامخا وي قضا ماښام بنګړو نه شرنګار وستلې دی زه دا لیونۍ پیژنم څه چل به خامخا وي قضا ماښام بنګړو نه شرنګار وستلې دی او افغان ما خو هغه افغان نه یم کم چې اوم ما اوس ګورې د ذهن نه انګار وستلې دی حاجی دی یو فرمایشو کو هغې له هم راځم هغه درته هم ووایم ستاسو د هلکانو کمزورې شعر نه خوښېږي چې د جنۍ نوم پکې نه وي که نه والله ستاسو هغه شعر نه خوښېږي ډېره زیاته مننه کوم یو ځل بیا زه د ټول اګرین ډېره زیاته مننه کوم جنید وختي ټپه وکړه چې د هلک درې میاشتې یاري وي چې لږه ډېره شي درې نیمې میاشتې شي نه د جنۍ خو زه دا وایم چې د هلک درې ورځې یاري وي چې لږه ډېره شي درې نیمې ورځې شي نه او زما با آخری کلام د دغه سیشن دا وي او دا پیغام به مې وي چې یاد ساتئ ستاسو نه بر دې کائنات خالق تپوس کوي چې تاسو د الله په ځمکه باندې څه کړي دي د ټولو نه لوی کار دا دی چې خپل د برخې کردار ښه په نره باندې په همت او په جرت باندې ولوبوئ دا ټوله دنیا ستاسو ده په سټوډنټ کې یو ویزډم وي یوه کریټیویټي وي او په تیره تیره خلکو له سپیس ورکوي د چا ژوند د سفوکیشن ښکار کوئ مو په چا باندې خپله رای مو امپوز کوئ دا دنیا ستاسو هم ده او دا زموږ د ټولو شریکه ده آخري کلام دی بیا به درنه زه ځمه چې الوتله خې په خې وزرې ساته د بزدلانو نه ځان لرې ساته الوتله خې په خې وزرې ساته د بزدلانو نه ځان لرې ساته د ساحو خلکو نه خنجرې ساته او په بدتمیزو پسې زغرې ساته د لوی کریم په ځمکه مینه ویشا خوله کې خبرې ملغلرې ساته او پښتونه دغه کوټه سپي پرانځه کور کې آزاد سو کونترې ساته او ستا د وطن مینه بس دغه وچې په جیب کې خې ډېرې ډالرې ساته او حاجي صاحب ستا د وطن مینه بس دغه وچې په جیب کې خې ډېرې ډالرې ساته او حاجي صاحب شابسې څلور واده کا او بیا دا ټولې مرورې ساته حاجي صاحب حاجی صاحب شابسې څلور واده کا او بیا دا ټولې مرورې ساته ګلویشه ستا افغان یم چېرته به ځم ترې د زړه دروازې لرې ساته خوشحاله راته اوسې ډېره زیاته